پیغام ټی وی پښتو ستاسو د دینی پښتنو د جوابونو لپاره ځانګړی پروګرام زما پښتني له ابو حسن سواتی سره شروع کوي. نو تاسو د هر قسمه دینی مسلو باره کې د پښتنو لپاره لمو سره په دې واتس اپ نمبر رابطه وکړئ 0092 3 3 3 4 5 1 5 5 2 2